دل دمکه ته حق خبر او کو کنه ما دهل کوتا نو به موږ پسې مجپوزی شروع کی الکه دا نوی ملیان روتل الکه ملیان نوی نه دی ته غریب ته خبر نه ای څنګه خبر راي تونه پيږي پس خبره باندې ته کومه مدرسې نه پاره ته ما تازه نخایا خو امون بعد ملګری وای وی پاکستان کې د بدبختۍ د بدبختۍ په عوامو کې چا غي مولا عالم پیژنې نه نو مونګار چاته مولا سیو وایو هر چاته مولانا سیو وایو خدا معنا ورونو نه نګوره هر څړې ګوره مولانا شي جوړي ده چاچی د مولا توپ د پاره ورونو یخنې نه تیروي ګرمه نبته راوي لوګي به تیروي خبره به تیروي د خلکو د استادانو وال به تیروي د استادانو خدمتونه به کوي الا به د مناسب جوړيږي او چې نه ته کورکرا پاسه ازو مناسب جمع ته مولانه ته خو پسند نه پيږي یقین سره ویم ته ما تد عالم تعریف او کچلم چاته وای بس زتا ویم ته به ذبیات تم چې ته مولای نه موږ ته اته خبر او کو ما درتم هم په جنازه کې خلک جنگونه کوي جنگونه اواز دا مسله شورشوي د لکه جنازه نه پس دوه اشتو کو نشت نن په مونږه مسله کړی ده الحمدلله مونږه ل اعلان ویل دي ده مونږ دلایل پېښ کړی دي مونږ کتابونه راوړی دي او با د خلک سوې وې په خوانو خلکو وې دموغ مشرانو دا سې وتا مشرانو دا تلکه تا مشر څوک دموغ مشران جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دموغ مشران اکابرینو دموغ مشران تابعین کرامو دموغ مشران تبع تابعین کرامو, تب کرامو او ته دلته کې د خپل کلمه شرطه مشرته مشرته وغریب له خو صورتلنه أبتدى دين الإسلام سوخي سنت سنة طريقين السخا کی يا مفسر دا حافظ ابن كثير رحمه الله دا علماء كرامي بيجني. دا سي مفسر دا مفسرون دا محدث دا فقيه دا أغفر ماي كل فعل وقول لم يثبت عن الصحابة فهو بدعة. هرغه کول هرغه وینا هرغه عمل چې هغه جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیہم اجمعین نو ثابت دي تبه ذات ویلې شي نموګ تبه بعده جاهلان لپاس یو لکه موټر کې هغه ګرځیدل لکه جاهل ده خو د دا خبرې دي نه هرغه عمل چې په دین کې د دین نه غړي ته ثواب غړي ظما شیخ او مرشد شهید اسلام حضرت مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیه فرمایال وی وی داسوک چه بدعت کوي کنه دنه تاسوکه بس بدعت چې کم کار کوي د ثواب د عذاب ده بس نو کوته وای چې ثواب ده نه پدی ثواب باندې جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک دیتا نه خبرو کنا نو دسه خو ویل نشي چې الا یذهب بالله دغه ویلې انرژي که چېغه خبرو نبی ولۍ امت ته ندي بیان کړی پیغمبر علي سلام مبارک د الله جل شانه د طرفنا چې کوم وحي راغلی دا کوم را پیغامات راغلي دي من وعن هغه ګوره امت ته بیان فرماي لیدا هغه جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین امت ته رسول دي هغه علماي علماي کرام تابعین کرام هغه امت ته بیان کړی دي او کو توای چې نه غی نه پوی الیاذ بالله دا دغه څوک ویلی نشي خنو چې ثواب کار دا پیغمبر علی سلام مبارک نه دا کړو ته کوي نه دا خو بدعت شو نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک فرمایي علیکم بسنتی وسنۃ الخلاف الراشدین المهدیین عضوا عليها بالنواجز مان نن جا نازکیم د حدیث مبارک وی پیغمبر علی السلام مبارک فرمای پتا سو زما سنت لازم دی اعظم د خلفای راشدین کرامو سنت مبارک پتا سو لازم دی او د پد نواجد وغا خن سره اونیسي علما کرام فرمایینی مضبوط په عمل وکي پري مبارک او سنت او و, و اياكم ومحدثات الامور او خاص کر غره د نو کارون نزانو ساتي نوی کارسته چې چا پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم مبارک نه وکړي صحابه کرام رغان الله تعالی علیہم اجمعین نه وکړي تابعین کرام نه وکړي او تواي چې اوس پلا نصیب کړي نو موږ دې پرخه پلا نصیب دلیل نه کړه زماره پر دلیل څوک دي پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم مبارک زماره پر دلیل دا تابعین کئ صحابہ کرام رضوان الله تعالی علیہم اجمعین زماره پاره دلیل دي او چې د دینه پسی تابعین کرامونه پسی نبه خو کو پلانې وایو پلانې وایو پلانې وایو نه پلانې پلانې ہونا چاري اې د موږ د شریعت اصول لته سپتره کنه سلور د موږ د اصول فقه د اصول فقه کتابونه لیکي فان اصول الفقه اربعه اصول د فقې د اصول الصلور دي اصول لشریعت سور الصلور احدها کتاب الله یو خبر چې ثابت وي یو عمل چې ثابت وي د غیره پرول قران کریم پیش کا قران کریم کې د عمل ثابت تا او کنه نه را ثابت که پر قران کریم پوینه شوي بسنته رسول الله صلی الله علیه و سلم دویم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سنت را مختکا او درم قیاس تا بے یو صحابی دا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک یمن تاستولو تا او دیال تا گورنر جوڑ کردو نو پیغمبر علی السلام مبارک وته فرمایي معاذہ تا ته وګوره خلق رزي تبو پیسې لپس کوي پسو پیسې لپ پیس کوي پی. مونږ کو قسم دا کم چې چغه وای کنا اې دې نه ایمان سره ویم ایمان سره اې ای دې نه مز و اور دې لمز نه ورځي خا ته ته فرض پیژنې ته نه فرض तारी پیژنې فرض ته وایي سنت مبارک तारी پیژنې نه پیژنې نبس شرونه پیدا کوي اول خو پتا باندې فرض دي چې مبارک فرض پیجنې سنت مبارک کو پیجنې واجبات پیجنې تا تا پته نشته چې موس کې سو فرائض دي تا تا پته نشته چې 14 پس ما تیږي او چې دغه حالت راځي به چويو نه وروره پیغمبر علی السلام مبارک وو د فرمایو معاذہ پس با پیسہ لکوی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی بی کتاب اللہ وید اللہ پاک جل جلالہ پاک کتاب با لکم پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمائی فا ان لم تجد وی کو چری پا کتاب اللہ کی دی پیدا نکا دانخا چشتا پا کنا کتا پیدا نکا گوری شتا پا کی جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنه افهام الرجال دا سمره علوم چي دي دا ټول په قرانه کریم کې موجود دي خو د مونږه ذهنونه قاصر دي مونږ په پيغه نه عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما بارک فرمای کنا الحديث بالحديث یذکر ها یو خبر په سیبل را دی کنا عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما بارک فرمای و چې کله دا اوخي پړې وښليږي زماده کړي چې په هغه پهنه وښليږي وېما ته دا قران پاک نه حل معلوميږي نچا ورته وي وېخه چې تاسو دا وایي نو جناب نبی کریم صل الله عليه وسلم مبارک عمر شریف ته دا څنګه معلوم کړي دا وېما قران شریف تلاوت کولو نو دا قران شریف کې یو سورت ته سورت تغابن اودا په قران پاک کې درش په تمه سورت نو یم اوی په امهت کې بدریش پیتم کال دغم کال وی ااده جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عمر شریف درش پیت کال او درش پیت کال چې یقینا پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم مبارک تشریف پیوړو یقینا د خبګان وخوا جناب سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دوم رغوسه او ترمذی شریف کې روایت ته امام ترمذی رحمه الله دا روایت نقل کوي چکو چری حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایل کو چا اومي چې پیغمبر علی سلام مبارک وفات تل ضربته به سیفی په پر خپل ټول تداسر وم نورو پیغمبر علی سلام مبارک وت فرمایي پس به فیصله کوي وی به کتاب الله په قرانه پاک پوکوم وی فایل لم تجید کو په پا قرانه پاک کې دی پیدانا کا ويبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم دجنا به رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك فسنة باندبكم ويقو بديك ربدا نكا ويجتهد برأيي ببخفل رايا استمالوم برمبري اسلام صلى الله عليه وسلم مبارك وفرمايل الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله تعریفونه دی هغه پاک ذات لره چې هغه توفیق ورکو د پیغمبر علی سلام مبارک استادیتہ چې هغه په اسره راشي ناول په پا قران پاک کوي کو پاغي کې پیدا نکا به به د پیغمبر علی سلام مبارک په سنت مبارکه او کوي کو پاغي کې پیدا نکا به په خپل رائے اتحاد کوي نو ته همات د خپل خبره دلیل قران پاک یو خایه کنه پیدا کوي شي نصیک اللہ وحاس حسنۃ الرسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کی خود لشی د فقهای امت موږ احنافی کنا موږ احنافی او یقین سره همخه داسوک چې دان تک لک حنفی وايي کنه ګره په نه په نه پیت عمل ٹھکه نه کوي ٹھکه عمل په حنفیت نه کوي کو نراشد احناف کتاب نو ګوره نو موږ د فقہ کتاب دا یو معتبر کتاب دا شامی هدايا بحرائق موتبر کتابونه دی ای مونږ په لیدرسونو کې وایوخه پنځم درجه کې هدايا شروع کې کتاب الصلاة پاغي کې دا خبره د جنازې د مانځه مسلې راوستي ده ناغي کې دا خبره لیکلې ده د جنازي طریقې خوده لري ده چې اول تکبیر وای نسب وای بیا ثنا او صفات د خده پاک جل شانو حمد او ثنا بیان کا د خده پاک جل شانو حمد او ثنا بیان کی او دویم تاری دویم تکبیر چوي درود شریف په جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک باندې وای او دریم تکبیر چوي نو دعاب د میت ته پر وای اللهم اغفر له حینا و میتنا وا شاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احییتہ منا فاحیه علی الاسلام په دې غریبانو ته یاد نه درنو او کو یاد ایوه تام لبځینو په معنا به نه پېږی چې به راځه ګړې کوي نو په معنا به نه پېګینو او سلورم تکبیر چوشه هدایله کی سلامتک بیروشو مسبه میتوال او جنا قبر ته وڑا مونږ به غوبل لګولې لیک کی نه کی نه کی نه الکه جاهل را دعا دیونه کپموس کیس را دعا دیونه کا او قران شریف کې الله پاک جل شانه فرمای فإذا فرغ تفن سب کله چې ته د مون نه فارغه شې نبه دعا کا بدل د مفسرین کرام لکی دا کومونه د فرایزونه ښه دا کوم چی فرایز خمسری د سبا مسپخین ما ویګر ما خام مسخوتن او د جنازی مونز دینه پس دوا نشته ګره ښه اوس کوڅو کوي چې کومونه خو بیا له خبره دا او کوڅو زاد کوي نه زاد خورونو علاج نشته د زه د علاج ګره په دنیا کې نشته ښه اونا د زه څوک مقابله کوي شي باده خلک کوي ساده خلک وی کنه ا باده وایمون با په یو قبر لاس کیدو د دیوبندین په پی لاس کیدی چيتا قبر سو وای دما قبر سو لکه دا خد الله جل شانه هو پعلم کدا تول له قبر ما خبره سه ها دا خو جناب حضرت عیسی علیه السلام مبارک معجزه وا چي قبر تبي او اواز کو فرمایل قم باذن الله بس پابسې دو ماو تا کې دا قوت کم د چمړې را پاسو داستا والله العظیم کو دا دنیا ولی الله را ولی ایچا کې ګره دا قوت نشته مړي به څوک را پاسوي پا الله جل شانو دا قیامت پرد الله جل شانو مړي را پاسوي نبا پا ده په کې وای را دا بپ مړي لاس کې تم په کې دي علاکه دا, دا خبره ده الحکراشه ته زمما اکابر وګړه کوغې د سنت او مبارکه او مخالفت وکونو دابه وګړه زمما اکابرینه دیوبن کی شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریا نور الله مرقده مهاجر مدنی چې مدینه منوره کې دفن ده رونو دا یو کمال نه دی نو نوتس دی حضرت مولانا شیخ الحدیث حضرت مولانا خلیل احمد سہرن پوری رحمه الله چې مدینه منوره کې دفن دي او کله چې د قبر مبارک عرب یو کار کويرو نو کله چې عرب یو مړ دفن کوي کنه ناغي سرڅه د وایو غنته واچوي بس به چې لګو اخبار ګوري به امره نی او ځموند دې حضرت قبر اوس پړدو چې وې کتل کال بعد حضرت پکې قبر کې پروت نونه ده څه ده دغه حق دلیل نه دی نو څه دی مونږ ته یو ورس پدې خاورو کې تیره ک چې به تاسو جوړیږي دا مونږه اکابرین په کالونو پراته دي او چې خلک یو ګوري ها دا الحمدلله دا ویلې شم شهدا کابری نه دیوبان غونته به ان شاء الله سوکنه وي په دنیا کې او کم دین اسلام چې هغه خور کړل کم تعلیمات نه به وسل الله عليه وسلم باندې چې هغه یامل ان شاء الله د هغه مقابله د هغه نظیر به سوکنه شي په دنیا کې نته وای راشه په کا به الکادم او ستا کار خناله نه نا زموستان الله جل شانهو تابداری غاړي ځما او ستانا الله جل الله جل شانه د پیغمبر علی سلام مبارک اتباغ والی نورو ما تعالی په کاری چ حق بیان اوخه حق غره او کو حق ما بیان نکاله یک زوت وبلاشو په حق باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې په حق باندې به ورډه قائمه وي تر دې پورې چې قیامت راشي چې قیامت راشي امون تبليغ والو پس خبرې کوو تبليغ والو پس ولي وې د اوس شورسو شو نه شو اله کدي څوک کار کوي دي چا ته سبدلا رخدل لیدا دای تا کومه طریقه بد خود لیدا د الله جل شانه یونه يره پکار دا چې دا اوس ویم آی عدالت شریعت مبارک مطابق دیو کو نا او د دې وګورې د ما او ستانه تطوس کیږي